سلامونه ملګرو، امید لرم چې ټول برو غجوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوي ویډیو د یو نوي موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. ملګرو، یو ورور پوښتنه کړې ده. دی وایي چې زه نورمال یم، نورمال ریسیپیسي لرم، اسناد نه لرم، انټرویو ته منتظر یم، او دی وایي چې زه غواړم زه سپین کار دلته وکم. د ده پوښتنه دا ده چې زه څنګه کولی شم دلته سپین کار وکم. ګورې ملګرو، هغه ملګري چې دوی ازیل کړی وي، دوی نورمال ریسیپیسي لري، او دلته د ازیل نه بعد دوی شپږ میاشتې تیرې کړې، نو دوی کولی شي چې دوی سپین کار وکړي. دوی ته قانون اجازه ورکوي، دا دوی قانوني حق دی چې هر کله یو کس دلته ازیل وکړي، د نورمال حالت کې او د ریسیپیسي ولري، او د دلته شپږ میاشتې تیرې کړې، نو دوی کولی شي چې کار پیدا کړي او د سپین کار وکړي. دغه د کار کولو پروسیجر دا دی، ټول اول باید تاسو ځان ته کار پیدا کړئ. مثال په توګه، یو کس دی هغه په رستورانت کې کار کول غواړي، یا د یو داسې رستورانت پیدا کړو چې د هغې مالک ده ته کار ورکول غواړي، نو کونتخه ورکول غواړي. دی باید دغه کونتخه واخلي، او دی دغه کونتخه خپل مربوطه پریفکچور ته اوسي. نو پریفکچور به د هغې نه بعد دوی ته اجازت ورکړي، اجازه نامه به ورکړي. په هغه اجازت نامه باندې دی کولی شي چې د سپین کار وکړي. خو ټول نه مهم په دې کې دا دی چې تاسو باید ځان ته اول کار پیدا کړئ، اول داسې کار پیدا کوي، داسې کس پیدا کوي چې هغه تاسو ته کونتخه درکوي، هغه تاسو ته کار درکوي. نو هر کله چې تاسو بیا کار پیدا کو، کونتخه پیدا کړه، هغه کونتخه به تاسو بیا خپل مربوطه پرفکچور ته اوسي، او پرفکچور به تاسو ته بیا د کار اجازه درکړي. هغې نه بعد تاسو کولی شئ چې تاسو دلته سپین کار وکړئ. دغه یې پروسیجر دی، دغه یې پروسه ده. یعنی بالکل تاسو هر کله چې تاسو دلته راشئ، ازیل وکړئ، او شپږ میاشتې تاسو دلته تېرې کړئ، شپږ میاشتو نه بعد تاسو کولی شئ چې تاسو د کار اجازه واخلی، او تاسو قانوني سپین کار کولی شئ. ملګرو، دا ویډیو همدومره وه. که تاسو څه پوښتنه لرئ، خپله پوښتنه تاسو په کمنټ سیکشن کې پرېښودلی شئ. انشاءالله په خپل وخت به زه ستاسو د پوښتنې تاسو ته جواب درکم. مننه، په مخه مخه.